बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मलगुर खरा क्लास द ज़रीफ बहादुरी यूट्यूब चैनल ता और په دې ویډیو کې موږ تاسو په C++ باندې مکمل خبره کوو چې C++ کچېرې تاسو زده کړئ نو تاسو په کوم پلیټ فارم کې کار کولای شئ او تاسو کوم پلیټ فارمونو ته اپلیکیشن جوړولای شئ. ملګرو دین مخکې ما یو ویډیو جوړ کړی هغه په جاوا باندې چې د جاوا په اړه ما مکمل معلومات ورکړی دا چې کچېرې هم تاسو جاوا لینګویج زده کړئ نو بیا تاسو کوم اپلیکیشنز جوړولای شئ. نو که هغه ویډیو مې نه کتلې زموږ یوټیوب چینل باندې او یا هم لینک دلته لاندې تاسو وګورئ تاسو کولای شئ چې د جاوا په اړه مکمل معلومات لاسته راوړئ. ملګرو لکه څنګه چې موږ تاسو په دې ویډیو کې په C++ باندې خبر کوو نو ټول نه یو مهم ټکی ته به زه اشاره ورکوم چې C++ په هغه پلیټ فارمو کې استعمالېږي یا هغه اپلیکیشنونو کې استعمالېږي چې چېرته هم د های ګرافیکس ضرورت وي. مثلا گیمونه څومره گیمونه چې تاسو وګورئ که هغه پلی سټیشن گیم وي که هغه ایکس باکس گیم وي او که هم پی سي گیم وي ملګرو هغه په C++ کې ډیزاین شوي. ځکه چې C++ یو لو لیول لینګویج دی او دا هارډویر ته ډیر کلوز دی یعنی هارډویر سره ډیر نږدې نه کمیونیکیشن کوي. ملګرو که تاسو راشئ جاوا ته یا پایتون ته هغه موږ سره های لیول لینګویج دی یعنی هغه کې انګلیسي لغات ډیر زیات استعمال شوي. خو که چېرې تاسو راشئ C++ ته C++ کې نسبت جاوا او همداسې پایتون یا داسې نور لینګویجونو ته که هغه ته کمپیر کړي یا مثلا C# چې کوم ته C# هم ویل کېږي ملګرو که ته هغې C++ هغوی سره کمپیر کړي نو C++ کې د انګلیسي لغات ډېر زیات کم دي. په دې کې اکثره داسې یو ویریبل یا کوډ استعمال شوی دی چې هغه ماشین ته انډرسټانډیبل دی as compared to جاوا. نو که څوک تاسو نه پوښتنه کوي چې C++ کوم یو لینګویج دی دا موږ سره یو لو لیول لینګویج دی یعنی ماشین ته هارډویر ته ډېر نږدې نه دا کمیونیکیشن کوي. ملګرو نو ټول نه په ټاپ کې موږ سره گیمز راځي چې په C++ کې تاسو گیمز های لیول گیمز استعمالولی شئ. دویم چې تاسو وګورئ څومره هم موږ سره د اډوبي کمپنۍ څومره اپلیکیشنز دي هغه ټول په C++ کې ډیزاین شوي دي. مثلا اډوبي اکروبیټ ریډر ده، اډوبي فوټوشاپ دی، اډوبي پریمیر دی. که دې سورس کوډ ته لاړ شئ او یا هم تاسو ګوګل کړئ نو اډوبي فوټوشاپ چې دی هغه په C++ کې جوړ شوی دی. ملګرو هغې نه پس موږ سره دی ډیټابیس سافټویرز دي. دا ډیټابیس سافټویرز یعنی مای اس کیو ایل سرور چې دی ملګرو دا مای اس کیو ایل سرور چې دا هم په خپله په C++ کې ډیزاین شوی دی. نو دې نه معلومیږي چې ډیټابیس سافټویر چې دی هغه هم په C++ کې تاسو کولای شئ چې ډیزاین کړئ. ملګرو بل دی موږ سره د C++ په واسطه باندې تاسو اپریټینګ سیسټمز هم ډیزاین کولای شئ که چېرې تاسو یو غټه کمپنیانو کار وکړئ. مثلا مایکروسافټ وینډوز چې دی هغه په C++ کې جوړ شوی دی. همدغسې د اپل دپاره چې کومه OS ده هغه هم په C++ کې ډیزاین شوی ده. دې سره سره ملګرو په C++ کې براوزرز هم ډیزاین شوي دي. مثلا ګوګل کروم شو او همدغسې فایرفاکس شو دا ټول موږ سره په C++ کې ډیزاین شوي دي. که چېرې تاسو که C++ زده کړئ نو تاسو هم کولی شئ چې یو نوی براوزر خپل په نوم باندې جوړ کړئ او مارکیټ ته وړاندې کړئ. دې سره سره که تاسو مایا ته راشئ نو ملګرو مایا هم یو 3D پلیټ فارم دی چې په هغې کې تاسو 3D ویډیوز جوړولی شئ. نو هغې په باره کې هم تاسو ګوګل کولی شئ. دا خپله مایا چې دی دا په C++ کې ډیزاین شوې ده. بل خبر ملګرو دا ده چې په C++ کې امبیډډ سیسټمز ته سافټویر ډېر زیات جوړېږي. امبیډډ سیسټمز کوم سیسټمونه ته مثلا سمارټ واچز شو دا کوم چې ساعتونه تاسو ګورئ نن سبا د سامسنګ دپاره راغلي دي سمارټ واچز چې ورته د دې ټولو پروګرامینګ چې دی هغه په C++ کېږي. نو ملګرو د ټول نه یعنې مطلب کنکلوژن یا په نتیجه کې تاسو باید ذهن کې دا کوئ چې C++ چې دی یو قوي لینګویج دی. دا چې دی ماشین یا هارډویر ته یو نږدې لینګویج ده ځکه دې ته لو لیول لینګویج وایي او دا اکثرا په هغه ځای کې ډېر زیات استعمالېږي چې کوم ځای کې موږ ته های لیول ګرافیکس پکار وي. زیاتره خلک هم د C++ د C# سره میکس اپ کوي ملګرو ورسره کنفیوز کېږي. نو C# چې دی هغې ته C# هم ویل کېږي. هغه یو داسې لینګویج ده چې هغه د مایکروسافټ هغه ډیزاین کړی ده یعنی جوړه کړې ده. خو هغې چې دی د هغې بیکبون یا هغه هم بیسډ آن C لینګویج دی. ملګرو ټول نه په ټاپ کې موږ سره C لینګویج راغلی او بیا په هغې کې نور موږ سره فیچرز واچول، هغې کې آبجیکټ اورینټډ فیچرز یې واچول، فنکشنلیټیز یې واچول یعنی هغه یې نور هم ډیولپ کړله. هغې ته نوم بیا C++ کېښوده. اوس که تاسو C# یا C# ته راشئ ملګرو C# چې دی دا د مایکروسافټ پروډکټ ده. مایکروسافټ کمپنۍ دا جوړ کړی دی او دا ډاټ نیټ فریم ورک سره راغلی دی. زیاتره خلک د ASP
c.net په نوم باندې هم پیژني دا یې هغې سره بیا مارکیټ ته پبلش کړ نو اصل کې سی هاش چې دی هغه یو بیل لینګویج دی چې هغې ته های لیول لینګویج ویل کېږي او سی پلس پلس چې دی دا موږ سره یو لو لیول لینګویج ده صحیح ده ملګرو د دواړو بیس چې کوم دی هغه سی لینګویج ده نو خدای دې وکړي ملګرو چې د ویډیو نه مو شی زده کړي کوشش کوئ چې ویډیوز ټول افغانان سره شریک کړئ زموږ د یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان